هغه په ښه کولو په اړه کې هغه ماشومانو سره بدسلوکي کوي او ماشومانو سره ناانصافي کوي. کارونه مخکې ماشوم باندې یو وهل ټکول ګزار کول دا بالکل مناسب نه ده چې بهر ستا په سکول کې تا له څوک دا ځای ټچ کوي ته مونږ خپل استاد ته رپورټ کوي ته مونږ ته رپورټ کوي او داسې په خبره کولو کې ځان سره نه شریکول یا که ماشوم زموږ سره کښېني خبره کوي ډایرکټ هغه چوپ کول ته نه پوهېږي ته لا وړوکی ستا سوچ وړوکی دی هغه باندې تنقید کول او د نورو خلکو په کې چې بهر ستا په سکول کې تا له څوک دا ځای ټچ کوي ته مونږ خپل استاد ته رپورټ کوي ته مونږ ته رپورټ کوي او داسې خپل اساتذه په باره کې ډېر خراب لینګویج استعمالوي. نو مور پلار وایي چې دی په سکول کې زده کوي سکول والا وایي چې یاره دا ما ته بدتمیزه خلک رالېږل دی هغه وایي دا کور والا مسله ده. نو په دې منځ کې هغه ماشوم څه شي صفر شي پرفارمنس چې کوم دی کارګردګي د سکول کې په کور کې د خلکو سره ناستې پاستې د خبرو کولو هغه ټوله کارګردګي د هغه څه شي ډاون شي. ستا د چا سره ناسته شوې ده د کم قسم خلکو سره ناسته شوې ده څه قسم ستاسو منځ کې خبرې شوې چې کم عمر دی هغه په هوا کې داسې کیچ کول هغه الټه کول دا موږ ته نه ښکاري نه کو په فیصله کولو کې دی چې لوی شي دی بچرې هم په خپله فیصله نشي کولی دی ته انډیپینډنټ عادت نه کو دی چې لوی شي دی به عمر له په بل باندې ډیپینډنټ وي دی ته دې باندې عادت نه کو چې ته یو کار به سم شروع کوې دی چې لوی شي دی به عمر له کار نشي شروع کولی دی به چې دا کار کولی شم خو ته یې ما له صرف شروع کا. السلام علیکم زه یم حارث تاسو سره د کیمرې په سترګه مونږ نن دا چې کومه ویډیو نوې جوړیږي دا مونږ په یو داسې ټاپک باندې جوړو چې هغې ډېر کامن هم دی خو زیاتر خلک د دې لفظ په پښتو معنی کې نه پوهیږي. په انګریزۍ کې د دې لفظ دی چایلډ ابیوز. په دې کې مونږ سره خبرې اترې به کوي دا مونږ سره هغې دپاره مونږ سره ناست دی شیراز صاحب چې د هیلث پروفیشن په دنیا کې یو ځان ته نوم لري. هغوی نه به آسان په پښتو کې به ترې تپوسونه کوو چې دا سیز چایلډ ابیوز څه شی دی. راځئ دا ټایم نه ضایع کوو د شیراز صاحب طرف له ځو چې دا چایلډ ابیوز څه شی دی. ویلکم سر تاسو مونږ ته په پښتو کې ووایئ چې دا چایلډ ابیوز څه شی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه حارث صاحب. په انګلیش کې خو مونږ ډېر الفاظ دي لکه پیرنټینګ د ماشومانو تربیت شو وغیره دا مونږ ډېرې خبرې اورو. چایلډ ابیوز هم ډېر یو کامن یو عام ټکی دی چې ډېر استعمالیږي خو مونږ ته خبر نه یو او د دې موضوع اهمیت نور هم دا دی چې چایلډ ابیوز که مونږ خبر هم شو خو پیرنټس والدین چې کوم دي مور پلار او سکول کې چې کوم ټیچر دي استادان هغه ته دې نه خبر نه دي چې چایلډ ابیوز حالانکه هغه کوي خو هغه ته خبر نه وي. نو په پښتو کې د دې بزت داسې ویما چې د ماشوم سره ناانصافي د ماشوم سره بدسلوکي او دا ټاپک یا دا موضوع نورم اهمیت ځکه لري چې که مور پلار د خپل ماشوم سره بدسلوکي کوي د خپل ماشوم سره ناانصافي کوي او هغه نه خبر چې زه دا کار کوم سره د سکول کې استادان دا ګڼي چې مونږ استادان یو ټیچرز یو مونږ د ماشوم سره ښه کوو د هغې په ښه کولو په اړه کې هغه ماشومانو سره بدسلوکي کوي او ماشومانو سره ناانصافي کوي. نو خبر نه دي د دې خبرې نه چې دا چایلډ ابیوز په اصل کې دی سو حالانکه هغه چې خپل ماشومان یا مور پلار یا استادان خپل ماشومان ډیل کوي نو د خوالي په اړه کې ورسره څه کوي بدسلوکي کوي ناانصافي کوي ولې چې هغه د دې نه خبر نه دي چې دا ماشوم سره بدسلوکي څه شی دی او ناانصافي څه شی دی. د دې که زه تاسو ته یم به تاسو څنګه چې پښتو کې کلیر کړو که د دې قسمونه زه تاسو ته یم نو دا به نور هم تاسو ته اسانه شي د دې په باره کې د پوهې لپاره چې د ماشوم سره بدسلوکي ځکه موږ نه یو خبر چې ماشوم سره بدسلوکي کوو چې موږ هغه پیژنو نو د هغې څلور اقسام دي. لومړی خو موږ ته ډېر اسان دی چې ماشوم سره وال ټکول ماشوم وهل
او پدې کې د ټولو نه اوس مونږه انفینټ وګورو لکه ماشوم د یو کال نه چې کم عمر دی هغې ته مونږ په انګلیش کې یا میډیکل ټرم کې ورته انفینټ وایي نو انفینټ مونږ رالو په هغې کې داسې اوچتې ولو بیا کیچ کوو او کله یې الټه کوو کله ورسره څه کوو نو په دې کې هم یو ډیسارډر راځي د دې ړقولو سره الټه کولو سره او هغې ته وایي انفینټ شیکن سینډروم نو حالانکه موږ خو د هغه سره وایي چې ماشوم زموږ خپل ماشوم دی مینه ورسره کوو خو هغه ته موږ څومره زیات نقصان رسوو چې د هغه برین ټوټل څه شي د خپل پلیس نه ډسپلیس شي او یو سینډروم ورته جوړ شي د هغه نه یو غټه بیماري ورته جوړېدلی شي د هغه نه نو وړې وړې خبرې چې موږ یې نه پېژنو چې دا موږ د ماشوم سره ښه کوو که بد کوو هغه موږ اصل کې د ماشوم سره ډېر څه کوو یو بد سلوک کوو یو ناانصافي نو لومړنی قسم چې کومه خبره وکړه چې د ماشومانو سره هغه الټه کول او هغه کیچ کول دغه شانتي خپل چې کوم لږ غټ ماشومان شو په وړه وړه خبره باندې هغه وخلټه کول دغه شان بیا په سکول کې استادان هغه وخلټه کول نو دغه د فزیکل ابیوز وي دا ټول نه یو لومړنی قسم دی چې موږ ټول پیژنو چې دا موږ یو ماشوم سره ښه نه کوو خو په دې کې چې نور کوم اقسام دي لکه موږ ورته ایموشنل ابیوز وایو یا جذباتي بدسلوکي ورته وایو چې ستا ماشوم ستا سره په کور کې ناست دی او یو خبره کوي ته ډایرکټ هغه ته د خبرې پوره کول نه مخکې هغه ته وایي چې چپ شه ته نه پوهېږي د هغه په هره خبره باندې تنقید کول د خلکو په مخ کې هغه شرمنده کول نو دا هم د دې ماشوم په منځ کې چې ستا سره یو خبره د ستا سره د مور پلار سره یو خبره ډسکس کولو په موډ کې دی او خبره ډېر اهمیت لري نو هغه ته ډایرکټ غلی کې په منځ کې سبا د دې ماشوم سره ډېر اهمه خبرې خو ستا مخ کې نشي کولی دغه شانتې که موږ دریم قسم وګورو نو سیکشوال ابیوز که ته موږ یو زموږ په معاشره کې ډېر کامن دی لکه جنسي بدسلوکي ورته موږ وایو نو زموږ په معاشره کې خو بیا چې کوم میل ټو میل دی هغه هم ډېر کامن دی نو دا هم د ماشوم سره بدسلوکي دی هغه هم د کامنلی عام طور پر ښکاري چې دا بدسلوکي ده او د فزیکل موږ ته ښکاري چې دا بدسلوکي ده خو دا جذباتي چې کوم دی دا موږ ته نه ښکاري موږ ورسره کوو دا څلورم نمبر چې موږ ته نه ښکاري هغه ورسره کوو هغه دی نیګلیجنس یا نیګلیکټ ابیوز چې لاپروايي ورته وایي چې ستا ماشوم ستا ذمهداري څه ده چې ته مثال طور پر په یو پوزیشن کې چې ته افورډ کولی شي چې دله ښه خوراک ورکړي دله په ښه ځای کې رهن سهن ورکړي او دله یو ښه تعلیم ورکړي ښه تربیت وله ورکړي تعلیم او تربیت کې فرق دی نو ته په دې پوزیشن کې او ته دا اګنور کړي دا ټوله خبرې خپل ماشوم ته مهیا نه کړي پرووایډ ورته نه کړي نو دا هم د دې یو قسم دی نو دوه قسمونه چې موږ یې نو لکه مثال طور پر فزیکل موږ د ښکاري چې دا موږ د ماشوم سره بدسلوکي کوو او سیکشوال جنسي موږ د ښکاري چې دا موږ ماشوم سره بدسلوکي کوو او دا ایموشنل چې کوم جذباتي ورته وایي او دا نیګلیجنس چې کوم لاپروايي ورته وایي دا موږ ته سره ښکاري نه چې موږ د ماشوم سره بدسلوکي کوو نو فزیکل کې تاسو ته ما نورم کلیر کړه چې ماشوم د یو وړوکي ماشوم د کال نه چې کم عمر دی هغه په هوا کې داسې کیچ کول هغه الټه کول دا موږ ته نه ښکاري چې موږ د سره بد کوو نو دا ټولې خبرې په دې کې راځي چې دا څلور قسمونه دي د ماشوم سره د بدسلوکۍ ناانصافۍ نو خوب سوچ چې په پښتو کې کوم ما په خیال باندې سره څه کلیر شوي چې د ماشوم سره بدسلوکي څه ته وایي د ماشوم سره ناانصافي څه ته وایي سر ډیره مننه ډیره ښه ده چایلډ ابیوز باندې تاسو په پښتو کې د دې تاسو چې کومه صحیح مطلب دی نو هغه تاسو زمونږ کتونکو له مخ په وړاندې کو او ډېر کتونکي به پرې پوه شوي چې په پښتو کې د دې څه مطلب وي د دې راځو قسمونو له ټایپس ته راځو سره چې مونږ انګلیش کې ټایپ وو د چایلډ ابیوز ایټ ہوم چې په کور کې د چایلډ ابیوز څه شی دی په دې باندې به تاسو نه رڼا غواړو چې زمون کتونکو له تاسو په دې رڼا واچوئ چونکې زیاتر والدین داسې چې بدقسمتۍ نه هغوی تعلیم نه کړی نو هغوی په دې څیز باندې ډېر نه رسي نن به کوشش کوي شیراز صاحب چې هغه خلک هغه والدین هغه بزرګان هم مونږ ته پوه کړي راځو شیراز صاحب طرف له د حارث صاحب سوال دی چې چایلډ ابیوز ایټ ہوم د ماشومانو سره بدسلوکي په کور کې نو په کور کې څنګه چې ما تاسو ته پهله هم وی چې لکه په کور کې ماشوم د یو کال نه چې کم عمر والا دي هغو سره حرکات کول داسې اوچتول کیچ کول الټه کول د دغې نه والا د ماشوم په معمولي خبره باندې وهل ټکول
هر قسمه یو آله یوز کول او هغه وخل دې ته هم چایلډ ابیوز په کور کې وي یا ماشوم سره یو سلوک په کور کې وي. د ټولو نه 7 کارونه مخکې ماشوم باندې یو وهل ټکول گزار کول دا بالکل مناسب نه ده، ځکه چې ته د 7 کارونه مخکې ماشوم کې ته ټایپ کوي ریکارډ کوي چې دی به مخکې ته څه کوي، نو په معمولی خبره باندې ته ډایرکټ دله یو گزار ورکوي، دا ایکشن به دنه د په غټوالي کې څه کوي توقع وکړي چې دغه شان کار به دی کوي. نو دغه یو قسم دی او د ټولو نه خطرناک قسم چې مونږ کوم دی ماشوم په خبره کولو کې ځان سره نه شریکول، یا که ماشوم زموږ سره کینی خبره کې ډایرکټ هغه چوپ کول، ته نه پوهېږي ته لا اړوکی ستا سوچ وړوکی دی هغه باندې تنقید کول او د نورو خلکو په منځ کې هغه شرمنده کول، ځکه چې ماشوم هر خبره تا سره کوي دا ډیره ضروري خبره چې ته د خبر واورې او د هغې ته وجه معلومه کړي او دا خبره ایوالویټ کړي چې دی ویل څه غواړي، د ده مقصد څه دی په دې خبره کې، ځکه چې هر یو خبره کې د ماشوم مثال طور پر ماشوم تا سره لس خبرې کوي، نه خبرې کېدای شي دی بالکل یو داسې خبره کې د هغې هېڅ مینینګ نه وي، په دې لسمه خبره کې د ده به خامخا داسې یو خبره به کوي چې په دې کې خامخا یو میسج به ستا د مور پلار دپاره د معاشرې دپاره پروت دی، ځکه چې هغه ماشوم به څه نه څه مشکلات کوي، څه مسله به ورته وي او ډېر مسایل ماشومان ته راځي که نه، ځکه چې هغه په دې عمر کې نشي هغې مقابله کولی. هره خبره د ماشوم اورېدل د هغه مطلب ته هغه ډایرکټ غلی کوي، تنقید پې کوي، خلکو مخکې شرمنده کوي، ته نه پوهېږي تړو، نو هغه خبره سبا لپاره هغه ته راشي هغه ستا سره نشي ډسکس کولی. جذباتي چې کوم موږ ورته بدسلوکي وي هغه دا ده. دریم د مور پلار په کور کې دم زه د په کور والا بدسلوکۍ کې وایم چې د ماشوم سره بهر جنسي زیارتي کېږي، ځکه چې دا د مور پلار ذمه داري ده چې د خپل ماشوم ته سیکس ایجوکیشن ورکړي. موږ ورته وایو د دې پرایویټ ارګن د چې کوم داسې اعضا دي چې کوم لکه هغه پرایویټ دي د هغې په باره کې مور پلار دله پوهه ورکړي چې بهر ستا په سکول کې تا له څوک دا ځای ټچ کوي ته مونږ خپل استاد ته رپورټ کوي، ته مونږ ته رپورټ کوي او داسې قسمه چې څوک ټچ کوي تا څوک ټچ کوي یا څوک داسې قسمه خبرې ته کوي د دې نومونه درته علي، ته به هغې نه ځان بچ کوي. څنګه به بچ کوي؟ ته به هغه رپورټ کوي، په کور کې به رپورټ کوي، په سکول کې به رپورټ کوي، مور پلار د مشرانو ته دغې نه ستا شروع کړي. که ته دغه ایجوکیشن در ور نه کړي نو دغه ځای نه ته د ماشوم سره څه شروع کړي؟ ناانصافي شروع کړي. پلار له پکار چې زوی له دغه ارګنز دغې نومونه د هغې د ټچ کولو باره کې سبق ورکړي، مور له پکار چې هغه خپل لور له ورکړي. ډېره ضروري خبره ده. مور پلار له دا پکار دی چې د ماشوم د 24 غنټو زندګۍ ایوالویشن وکړي چې تا نن په کم ځای کې څه کار کړی دی، تا سره څومره خلک ملاو شوی دی، تا ته پکې کم کار ښه لګېدلی، کم کار په تا ښه نه دی لګېدلی. دا ټوټل خبرې د خپل ماشوم سره ډسکس کړي د 24 غنټو د روانو 24 غنټو د سره پلین وکړي. نو د مور پلار انکیس که دغه خبرې نه کوي د ایجوکیټ کوي نه دله په دې خبرو مباره کې پوهه نه ورکوي، د ده نه د خپلې د ورځې چې څه شوي د هغې تپوس نه کوي، دا هم یو قسمه په بدسلوکۍ کې او په ناانصافۍ کې راځي. څلورم چې کوم دی تاسو وګورئ په کور کې یو مور پلار دی کور والا دی هغه ښه یو شی افورډ کولی شي، ښه خوراک افورډ کولی شي، ښه جامه افورډ کولی شي، ښه ایجوکیشن تعلیم افورډ کولی شي، د خپلو ماشومان لپاره دی نه ورکوي. دا هم په ناروا په بدسلوکۍ کې راځي چې ستا ماشوم څه کېږي هغه شیزونه چې ته په هغې پوزیشن کې او ته دله نه ورکوي، دا هم په لاپرواهۍ کې راځي. دا هم د دې قسمه یو حصه ده او دا څلوره قسمونه ستا په کور کې کېږي او د دې په ماشومانو باندې ډېر غلط اثر پرېوځي. که ته تا اوس ویې مثال طور پر په کور کې د ماشوم سره د ناانصافۍ بله یو مثال در کوم. ماشوم راغی په سکول کې یو نمبر یې کمې راغلی مثال طور پر لکه په سکول کې پوزیشن فرسټ رانغی یا سیکنډ رانغی، کور به ته ډایرکټ غوسه شي تا ولې په کلاس کې پوزیشن رانغی، دې کس زمونږ د په کور کې چې بل کس دی ګاونډي دی د فرسټ پوزیشن راغی. آیا ستا لپاره فرسټ پوزیشن امپورټنټ دی که ماشوم امپورټنټ دی؟ د دې ته معلومات وکړئ چې ستا ماشوم فرسټ پوزیشن ولې وانغاستو، د ده کارګردګي ولې خرابه ده. دا هم په ناروا سلوکۍ د وجې د ماشوم کارګردګي اثر انداز کېدی شي. مثال طور پر لکه
په سکول کې استاد د سره ایموشنل جذباتي بدسلوکي کوي یا د سره جنسي زیارتي کیږي نو د صحت چې کوم د فزیکل او د چې کوم پرفارمنس ته په سکول کې په کور کې پای کې د خامخا اثر انداز کیږي نو ماشوم کارګردګي هر یو سطح باندې که خراب شي نو د ډایرکټ نه دی چړل پکار دغه وجه معلومول پکار دی چې ستاره کارګردګي ولې خراب ده نو په کور کې دغه شان دي ته کور والا بدسلوکي وي او په انګلیش کې ورته وایي چې لکه چایلډ ابیوز ایٹ هوم آی تھنک چې ورته وایي. ډېره مننه ډېر ښایسته وضاحت وکړی شو چې چایلډ ابیوز ایٹ هوم څه شی دی په پښتو کې وضاحت وکړی شو. دویم دریم بلکې دا زمونږ پوښتنه ده چې هغه خو آلریډي په دې کې چې دی نو شیراز صاحب هغې باندې نظر واچولو خو بیا هم په هغې کې هغه په یو اینګل باندې مونږ هغه تپوس کولی شو چې زیاتر ماشومان چې کوم پیدا کیږي نو بای برت خو هغوی څه اخلاق خو نی زده کړي که نه هغوی خو به د کور کې زده کوي هغه ډېر ښایسته وضاحت وکړی شو. دویمه دا خبره ده چې کوم اخلاقیات دي نو اخلاقیات هغې نه پس چې کوم زده کوي چې کوم د کور اټماسفیر لرننګ چې کوم دی په هغې باندې هم شیراز صاحب ډېره ښکلې خبره وکړه. دې پسې زموږ دریمه پوښتنه دا ده چې زیاتر ماشومان زه ګورم چې د خپل اساتذه په باره کې ډېر خراب لینګویج استعمالوي نو مونږ د دې باره کې رڼا غواړو چې په پښتو کې مونږ پوهه کړي چې د دې غټه وجه څه ده. ډېر اهم پوینټ دی. مونږ څه وایو مونږ په کور کې ماشوم له ایز ا مور پلار بس خوراک ول ورکړي کپړه ورکړي او د تعلیم دپاره سکول ته ولېږي د قرآن سبق دپاره یې مدرسې ته ولېږي نو تعلیم خو تعالی دله ورکو په کور کې څه شو تربیت څه شو میسنګ شو لکه دوه قسمه تربیت موږ یو د فارمل ایجوکیشن لپاره تاسو سکول ته ولېږو او مدرسې ته ولېږو یو د انفارمل ایجوکیشن یو د نان فارمل ایجوکیشن څنګه کې ته مونږ کې جواب کوي کته په کور کې موبایل نه جواب رالي کته په کور کې کنزل وایل کې جواب کوي کته نه کې جواب کوي او ټول ستانه کوي. یو بل قسم چې کوم تربیت ته چې هغه میسنګ دی په ماشومانو کې هغه مونږ مور پلار وایو چې دی په سکول کې زده کوي سکول والا وایي چې یاره دا ما د بدتمیزه خلک رالېږل دی هغه وایي دا کور والا مسله ده نو په دې منځ کې هغه ماشوم څه شي صفر شي او ټیچر ته چې ماشوم راشي او هغه معمولي غونډه کې مس بیهیو وکړي یاره دا ماشوم دی دی مس بیهیو کوي ته ټیچر د دې لپاره چې ته دې سمې لارې ته راوړی د ټولو نه بیا خو ذمهداري د چا وه د مور پلار وه خو انفارچونیټلی زموږ په معاشره کې مور پلار خپله ذمهداري په چا واړئ په ټیچر واړئ او ټیچر له چې هغه ماشوم لاړ شي استاد له هغه یاره د کور والا ته سره دې ښولي تربیت درته نه دی ښولی ته داسې قسمه زموږ سره بیهیو کوي نو په دې دواړو منځ کې ماشوم صفر شي او د هغه هر قسم پرفارمنس چې کوم دی کارګردګي د سکول کې په کور کې د خلکو سره ناستې پاستې د خبرو کولو هغه ټوله کارګردګي د هغه څه شي ډاون شي کم شي خراب شي نو زه ټیچران په دې کې ډېر انوالو دي ځکه چې ماشوم لاړ شي په سکول کې معمولي ورانې وکړي او ډایرکټ په سلخت راوالي وایي ټکوي اوس خو بهرحال وال ټکول ډېر کم شوي دي خو دا نور قسمه بدسلوکي خو سره کوي که نه لکه جذباتي او ته غلی کړه ته ډېر بدتمیز یې تا د کور والا عقل نه دی ښوولی دا ټولې خبرې د ماشوم کې روډ کوي چې واقعي جاره زه به د ټوټر کلاس کې واقعي زه خراب سړی یم او په تا پړمنۍ ورځ په ماشوم باندې لیبل ولګوو چې ته بدتمیز یې چې تا په لیبل ولګوو چې ایز ا استاد تا په ده لیبل ولګوو چې ته بدتمیز یې نو دی اوس وایي چې ما باندې خو استاد سټیمپ ولګاو نو زه خو اوس بدتمیزۍ والا کارونه کوم که نه تا هغه لار ورکړه چې ته بدتمیز یې ته بدسلوکه یې تا د کور والا عقل نه دی ښوولی تا د ټوټل کلاس په مخ کې دله باندې تا مهر ولګاو دی به اوس چرم سم کار کوشش نه کوي ځکه دی به وایي چې ما باندې خو الرډي استاد سره لګولی مهر لګولی زه رجسټر کړم چې زه بدتمیزه یم نو دی به ډیفینټلی کارونه ټول د بدتمیزۍ کوي او د 15-20% هم سوچ نه راځي چې د خپل کارونه کویټ کړم نو د استاد نه دا پکار دی چې ماشوم سکول ته راشي نو ته دې اسیس کا ټول اهم سټیج چې کوم دی په لرنینګ ډومین کې هم راځي افیکټیو ډومین کې راځي ویلیوز چې موږ ته وایو چې ماشوم لرنینګ څنګه کولی شي به کوم د لرنینګ نیډس څه دي آیا د ټولو نه مخکې مونږ دا وښیو چې لرنینګ به څنګه کېږي د استاد سره د پیش کېدو طریقه څه ده د کور کې د انټریکشن څه طریقه ده په معاشره کې د خلکو سره څنګه کېږي د خپلو ملګرو سره به څنګه کېنې پاسې نو که مونږ استادان
ټیچران صاحبان په دې خبره فوکس وکړو چې ماشوم مال سکول ته راغی نو زه اسس کم چې د لرنینګ د پوهې ضرورتونه څه دي په هغې زه فوکس وکړم او دا ماشوم دې لیول ته راولم بیا ورته زه زده کړم چې A څه دی B څه دی C څه دی خو زه خو هغې لیول ته راولم که نه چې د پوهې لیول څه دی او د له په کار څه دی چې دی زده کړي نو انفارچونیټلی زموږ استادان ډایرکټ په پیله ورځ ماشوم یا یې فزیکلی بدسلوکي کوي یا ورسره هغه جذباتي کوي قاریږي ورته په معمولي خبره خلکو مخکې ورته قاریږي شرمنده کوي یا موږ دریم نمبر کوو یو نو په دې سیکشوال ابیوز څنګه چې ما جنسي بدسلوکي وي په دې کې هم د استادانو هم یو غټ رول دی چې دوی د خپل ماشومان ته چې سکول کې راځي ماشومان چې دوی ته په دې باره کې ایجوکیشن ورکړي پوهه ورکړي چې دا قسمه ارګنز تاسو مطلب د هغې بینیفټس ورته ووایي چې ولې تاسو به ځان د دې نه بچ کوئ د هغې نقصانات ورته ووایي چې تاسو ولې په دې شي کې نه انوالف کیږئ دا ورته م ووایي چې انکیس تاسو څوک جنسي بدسلوکۍ طرف ته مایله کوي نو تاسو به ریپورټ کوئ موږ ته ریپورټ کوئ استادان یو موږ ستاسو که موږ ته نه شئ کولی په خپل کور کې کوئ نو په دغه ځای کې هم دا فیکټر میسنګ دی ټیچر کله هم په ماشومانو باندې داسې قسمه نظر نه ساتلی نو څنګه چې د کور نه ماشوم هغه شانتې بدسلوکي کېږي برابر شریک ورسره دغه شان په سکول کې کېږي نو ماشوم په منځ کې څه شي ګیر شي هغه سره هر قسمه بدسلوکي کېدی شي یو هغه مونږ لاپروایي والا خبره کوو نو په سکول کې استاد لاپروایي والا څه کوي چې کم تکړه ماشوم په کلاس کې پاسې خبرې کوي هغه له ډېرې ویلې ورکړي چې کم یو ماشوم غلی دی هغه ته ومنوي ته نالایق دی هغه بالکل اګنور کړي ته شاته کښېنه هغه نه ته پوسټ دی نو دا هم په بدسلوکۍ کې راځي دا د یو شان حق دی په کلاس کې چې د یو شان په کلاس کې حصه والي چې څومره موقت خپل یو تکړه ماشوم له ورکوي دومره موقت دله ورکوه حالانکې دله زیاته ورکوه د باندې چې ته کوم محنت کوي الټیمیټلی هغه ښه ماشوم دا هم زده کوي نو د ټیچر په سکول کې که موږ وغواړو د ټول قسمه بدسلوکي د ماشومانو سره کېږي او انفارچونیټلی څومره چې په کور کېږي دغه شان زموږ په سکولونو کې هم د ماشومانو سره د تربیت د تعلیم باوجود هغه سره دا قسمه ناانصافیانې او بدسلوکیانې کېږي صحیح ډېره ښه شته رڼا پې تاسو واچوله ډېره زیاته مننه الله مو خوشحاله ساته یو څلورمه پوښتنه ده هغه دا ده چې زیاتره واړه هغوی کورونو کې کنځلې کوي اوس آیا د هغوی مور پلار بیا هغوی دا شکایت کوي چې مونږ کره کور کې خو نه لوی کنځلې کوي نه څوک بل څوک کنځلې کوي نه زموږ مشران کنځلې کوي نه کشران کوي خو چې دا کم ډېر واړه مو دي دوی دا کنځلې چېرته نه زده کړي دي نو آیا نو سکول کې خو له هم کنځلې نه ښودلې کېږي خو دې کې مونږ سره یو داسې ځای شته چې هغه ځای کې د دې ایکسپوژر کېږي چې هغې له مونږ معاشره وو سوسایټي وایو په سوسایټي کې دغه کنځلې اوس دې سوسایټي له مونږ به سره تاسو نه د دې باره کې رڼا غواړو چې دا سوسایټي له څه تاسو پیغام ورکوئ چې زموږ آیا دا کم را روان جنریشن دی کم چې پریزنټ جنریشن دی آیا چې د دوی د کنځلو نه خاتمه وشي او دوی دا کنځلې ازدم نه کړي نه دې له مخامخ شي نه زموږ دا را روان واړه دې له دا څیزونه دا قسمه ګندونه د دوی غوږونو له راورسي نو د دې د خاتمې دپاره سوسایټي له به تاسو څه پیغام ورکوئ چې زموږ اورېدونکي دا هم واوري سو د سوسایټي کې د چایلډ ابیوز مطلب په معاشره کې د ماشومانو سره بدسلوکۍ او تاسو وایئ چې دا به څنګه مطلب دا به څنګه ختمیږي نو موږ چې څنګه مخکې نه دا خبره وکړه چې د بدسلوکي یا د تربیت چې کوم میسنګ دی کوم مور پلار نه میشي او هغه سکول والته په حواله کې سکول والی وایي چې دا مور پلار نه دا میسنګ شوی دی نو د هغې اثر اخري په معاشره باندې راشي د معاشرې ته واړه بهر تلل دغې ته معاشره وایي چې خلک یو بل سره میلاو جوړاو شي په ډفرنټ کارونو دپاره یو بل سره کېني پاسي د دې خو دا خو ضروري خبر دی معاشره کې ناسته پاسته خو د دې دوه دغه دي موږ وایو که دې دوه قسمه حل دی یو خو دا چې هر مور پلار له دا پکار ده چې خپل ماشوم
په دې خبره پوهې کې چې بهر ځې نو ته د خلکو سره څنګه کینې پاسې خبرې اترې به څنګه کوې د ناستې پاستې د خپل کشرانو سره د همزورو سره د مشرانو سره په سکول کې هم دغه شانتي دا وینا پکار د ماشوم ته چې تاسو به په معاشره کې څنګه خلکو سره ناسته پاسته کوئ او څنګه به لکه ډیلینګ کوئ نو که د دغې دوو ځایونو هر ماشوم ته پوهه راشي نو په معاشره کې هم دغه ماشومان یو بل سره کیني نو دا خو یو ډېر اهم سلوشن دی خو انفارچونیټلی چې دغه سلوشن نشته او د کور نه هم مسلې دي ناانصافیانې دي او د دغه شان د سکول نه هم دا فیکټر میسنګ دی نو چې دې دواړو نه میسنګ دی اثر یې په معاشره دی نو بیا د مور پلار ذمه داري دا ده د مشرانو ذمه داري دا ده چې خپل ماشوم بهر ته چې لاړ شي د هغه نه د هغې خبرو تپوس وکړي چې ستا د چا سره ناسته شوې ده د کم قسم خلکو سره ناسته شوې ده څه قسم ستاسو منځ کې خبرې شوې دي هغې خبرو باندې سوچ وکړي چې آیا دا خبرې زما د ماشوم لپاره فایدهمند دي که نقصاندېښت دي فایدهمند خبرو کې ورته ووایه چې دې قسمه خبرو کې په داسې قسمه کارونه کې به حصه چې کم نقصان دی په هغې پوهېږي چې په داسې قسمه کارونه به ځان ساتي او دې کې به حصه نه لې دوه قسمه حل ما تاسو ته وي بل په معاشره کې که موږ وګورو د کم چې عام طور پر بدسلوکي کې ماشومان سره هغه جنسي ده او په بهر د ډېر کم عمر نه ماشومان دا کوشش کوي چې هغه جنسي دغه طرف ته مایله کوي او جنسي مایله کول ولې یې جنسي مایله کول چې پړکوالي باندې هغه ډېر زیات په اسانه طریقه باندې هغه راتلی شي جنسي بدسلوکۍ طرف ته نو چې د مور پلار دوباره اهمه ذمه داري ده چې هغه خپل ماشومان پوهې کړي چې دا ستاسو سره داسې قسمه بیهیویر کیږي داسې قسمه حرکات کیږي هغه ته رپورټ کوي په سکول کې هم رپورټ کوي استادانو ته وایي او په کور کې ورته مور پلار وایي یا نور مشران هغه ورته وایي چې داسې قسمه حرکات ستاسو سره کیږي ورته کور وایي او د ماشوم په کارګردګۍ کې په سکول کې هم بدلون نازي اچانک او په کور کې هم راځي په کارګردګۍ کې بدلون نازي او دغه په صحت کې اچانک چینجز راځي ناڅاپه چې ورته موږ وایو ناڅاپه دغه صحت بدل شو او ناڅاپه پکې نور کارګردګي بدل شوه نو دا د استاد ذمه داري ده او دا د مشرانو ذمه داري ده د کور کې مور پلار شو نور شو چې دا وګوري چې د دې وجه څه ده آیا د ماشوم اچانک د ده معده خرابه شوه ولټۍ شروع کړې د ده په سر درد راځي د ده خوراک سم نه دی د ده خوب سم نه دی د دې وجه څه کیدی شي د ده سره څه بدسلوکي کیږي بهر څوک یې ټارچر کوي څوک ورسره بدتمیزي کوي څوک یې هراسه کوي دغه وجه ده دغه شان ذمہ داری د استاد ده چې ماشوم سکول ته راغی کارګردګي ټیک نه ده د وجه معلومه کړي نه چې دغه بس راوالي وایي مور پلار ته ولیکلو کې چې ستا ماشوم دا کار نه کړی نه ستا مشر د استاد د ستا فرایض کې راځي چې ته دا وګورې چې د دې وجه څه ده آیا د ماشوم څوک تنګول کې وسره جنسي هراسګي وسره کېږي یا ورسره جذباتي کېږي یا نور قسم مسایل دي په کور کې ورسره مسایل دي نو مور پلار له پکار دی چې دا قسمه خبرې وګوري استادان له پکار دا وګوري وس ځینې ماشوم سره صرف په سکول کې کېږي نو مور پلار له پکار دا قسمه خبرې نوٹ کړي ځینې ماشوم سره په معاشره کې یا په کور کې بدسلوکیانه کېږي استاد له پکار دا وګوري دا خبرې نوٹ کړي دا ډېر ضروري خبرې دي او چې په دغه وخت کې دا خبرې ونه شي نور بیا ډېر زیات نتایج غلط راځي نفسیاتي مرضونه راځي نه په سکول کې هغه صحیح کار کولی شي په نورو ماشومانو سره هغه خبرې ترې هغه شان شي نو نورو معاشره ګنده کېږي ورسره او د ټولو نه اهم خبره دا ده چې دی کله غټ شي نو د نور خلک بیا دغه شان خبرو ته مایله کوي ډېره مننه ډېره ښکلې رڼا مو واچوله چې په معاشره کې کوم اصلاحات دي او کوم پیغامات دي والدینو له اساتذهو له هغه پیغامات تاسو چې دی نو په دې د کیمرې په سترګه باندې به هغوی له رسېدلي وي او امید لرو دې نه به چې دی نو والدین او اساتذه به ترې فایده اخلي دی پسې مونږ راځو چې یو ډېر یو غټه مسله ده بلکې زه به ورته ووایم چې د پاکستان نیشنل وایډ مسله ده هغه دا ده چې په پاکستان کې زیاتره بچي دا د یو څیز نه یا د هغوی هغه ذهني مسلې د میمورۍ د کمزورتیا په شکل را نظر را ښکاره کیږي
یا هغوی له نور داسې کمزوریانې محسوسیږي نو په دې به تاسو لږ غوندې سر رڼا اچوئ چې د دې چایلډ ایبیوز په ذهن باندې کم نقصانی اثرات دي او کم تی کیدای شي او خدشي دي نو تیره مهرباني به د دې که تاسو وګورئ حارث صاحب مونږ چې قسمونه وي د هر قسم خپل لکه کانسیکوینسز دي د هغې نه نور مسایل جوړېدی شي ما تاسو ته وي چې جذباتي لکه یو ماشوم له ته په ډکوالي باندې په خبرې کولو کې صبر نه کړي یا د ستا سره یو خبره کول غواړي او خبره ته په نیمه کې کټ کړي او هغه له توجه ورنه کړي یا د خلکو په مخ کې د باندې ته تنقید وکړي یا د خلکو په مخ کې ته وشرموي چې نه دا خبره ته نه پوهېږي ته ډوکې دا قسمه د دې نتایج څه دي چې دی کله غټ شي او سپیشلی یو 18 کالو ته ورسي موږ چې ورته وایو چې کوم منټل پرابلم دی پرسنالټي ډیس آرډر ورته راځي د پرسنالټي کې ډېر زیات مسایل راځي او پرسنالټي ډیس آرډر یو ډېر نفسیاتي یو قسمه مرض دی نور دته که موږ وګورو که نفسیاتي مرض که د نفسیاتي مرضونو تاسو وجې وګورئ نو 3 وجې مین ورکړي دي چې پای کې یو خو لکه جینیټیک مسله دویم مسله پای کې ورکړي دي چې لکه د انوایرنمنت د ماحول سره ناسته پاسته دغې ماشوم په دې وخت کې تا ټاچر کو او دله دې په هیڅ قسمه خبرو کې سور نه کړه چې دوی لوی شي دی به دغه شاني مثال طور پر تا په خبره کې د انوالف نه کو په فیصله کولو کې دی چې لوی شي دی به چرې هم په خپله فیصله نشي کولی دی ته انډیپینډنټ عادت نه کو دی چې لوی شي دی به عمر له په بل باندې ډیپینډنټ وي دی ته دې باندې عادت نه کو چې ته یو کار به سم شروع کړې دی چې لوی شي دی به عمر له کار نشي شروع کولی دی به چې دا کار کولی شم خو ته یې ما صرف شروع کړه نو دا قسمه نتایج په دې جذباتي د انجر کې سر ول ووایي د هغې اوس ډېر مسایل لازیا خو انډرسټوډ خبره ده کلیر خبره ده خو د سیکشول بیا وروستو څه مسلې چې د بیا نتایج دی چې دی په هغه په معاشره کې عمر له کانفیډنس لیول د صحیح کمی دی د خلکو سره هغه شانتي انټریکشن نشي کولی کم چې پکار ده خپل ماشومان ته دی نشي ټولې خبرې کولی لکه مثال د یو خبره ایکسپیرینس کړې ده د چرې ماشوم د هغې خبر نه ډېر په سره نشي منع کولی د هغه پروډکټیویټي چې ورته موږ کوم وایو چې لکه کومه پکار ده چې ته په دې زندګۍ کې په دې ټایم کې دا تاله دا کار مناسب دی هغه نشي کولی دا ټول د دې نتایج دي چې لکه د په ذهني صحت باندې څنګه اثرات راځي د دې ماشوموالي باندې چې د ماشوم لاپروايي وشي یا یې ته وهل ټکول وکړي ورسره د هغه د جذباتو سره ته هغه شی بدسلوکي وکړي یا د هغه سره جنسي قسمه بدسلوکي وشي بدمزګي وشي نو دا ټوټل خبرې راځي او چې کله دی لوی شي د په صحت باندې او سپیشلی د په نفسیاتي صحت باندې ډېر زیات اثراندازي او د دې قسمه اثرانداز چې د کوم مسلې د دې وجې نورم معاشره خراب شي او د چې کله په خپله نفسیاتي صحت ټیک نه وي نو زیات د سره نورم خلک بیا څه شي خراب شي کتونکو خپل پروګرام په خپله ویډیو به سرته راوړو خبرې نن وشوې په چایلډ ابیوز باندې ډېر په وضاحت کې خبرې وشوې او سر په ډېره ښکلې رڼا واچوله او چې کوم موږ سره والدین دي کوم خلک کوم موږ سره دا کوم اوریدونکي دي کوم کتونکي دي نو که د هغوی تعلیم کمزوری وي او بدقسمتۍ نه هغوی تعلیم څه د وجوهاتو د وجې نه نه کړی نو امید لرو هغوی به هم پرې پوه شوي د دې سره سره بیا مونږ چې دی نو چې کوم چایلډ ابیوز په عام کورونو کې کم کیږي ورسره چې دی نو کوم په سکولونو کې کیږي ورسره په معاشره کې کوم مسایل دي نو په دې باندې ډېره ښکلې رڼا واچوله ډېرې ښکلې خبرې مو په وضاحت وشو پې د سر نه ورسره بیا چې دی نو کوم د دی ذهني نشنما ورسره اثرانداز کیږي په هغې باندې هم ډېرې مزیدارې خبرې وشوې اجازت تر نه غواړو د خدای په امان